د ابتدا د اسلام حالت پر واخلې نو په مسلمانانو باندې د عاشوري روزه نیول فرض د لسم محرم روزه نیول فرض. بخاری روایت ته نبی اسلام مدینه منوره ته رالو فرأى اليهود يصوم يوم عاشوراء يهوديان ولیدل چې د عاشوري د لسم محرم روزه نیولې و. نو نبی اسلام تاسو کو ما هاذا دا د سر روزه دوی نیولې ده. يهوديان ویلي هذا يوم صالح دا خو ډیره بزرګه ورځ ده ډیره برکتی ورځ ده. هذا يوم نجى الله بني اسرائيل من عدوهم دا خو داسې ورځ ده چې الله بني اسرائيل ته د فرعون ظالم نه الله نجات ورکړو او فرعون سره د خپل لښکر په دریاب کې غرق کړو. فصوامه موسی عليه السلام نو موسی عليه السلام د شکرې په تور باندې په لسم محرم روزه نیولې و. يهوديان وی چې زمون پیغمبر د شکرې په تور روزه نیولې را مونږ هم روزه نیسو. اوس د نبی علیہ السلام اعلان سو فانا احق بموسى منكم تاسو نه زیات حقدار مونږ یو چې مونږ د موسی علیہ السلام اتباع وکړو. فصوامه عليه السلام وامر بصيامه فخپلم آینده کال نبی علیہ السلام په لسم محرم روزونی ولا او صحابه کرامو ته د روزې نیول حکم وکړو. دا هغه وخت چې د رمضان روزه لا فرض شوی نه وي. بدی حدیث سره د عاشوري روزه د محرم لسم روزه نیول په مسلمانانو فرض شو روزه بنیولې. خو چون کې د يهودو عادت د چې دی بل لسم محرم باندې روزه نیولا او د نبی علی السلام په دین کې د يهودو مخالفت د نبی علی السلام کامل سنت دی. هر معاملې کې به د يهودو مخالفت کې نبی علی السلام فرمایل صوم التاسع والعاشره وخالف اليهود تاسو د نهم روزه هم نیسه د لسم محرم د روزه سره چې د يهوديانو مخالفت راشي. ایو روایت کې دا دي صومو قبله يوما بعده يوما چې تاسو د لسم محرم نه مخکې یو ورځ روزه ونیسئ یا د لسم محرم سره بعد کې یو روزه ونیسئ. د دې روایتو پرانا کې فقهاو لیکلي دي چې کامل مستحب نه دی چې یو انسان د لسم محرم سره د نهم محرم روزه ونیسي نهم لسم یا د لسم او د یو لسم محرم روزه ونیسي. ځان له پزان لا د لسم محرم روزه نیول فقها فرمای مکروه تنزیهی دی یعنی یو نامناسب عمل دی. بعض خلک وی ګناه ده ګناه نه ده. نبی علیہ السلام سره بدی بنیاد فرمایلو چې د يهودو مخالفت راشي. نو کوم انسان وی چې یو روزه نیسم د لسم محرم ډیره خبره ده او کامل مستحب باندې کو عمل کوي نه هم د ور سره شریکی یا د ور سره یو لسم شریک نو په کامل سنت باندې به عمل راشي. فضیلت یې څه دی؟ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نه د عاشورې د روزه د فضیلت متعلق تاسو شو. نبی علیہ السلام فرمایل یکفر السنه الماضیه د تیر یو کال روزه وسره الله معاف کوي. یو روزه د بده ګرمه کې لګ ګرانم وي او په هر حال د یو کال تر شوی ګناهونه وسره الله معاف کوي. قبل ابو داود روایت کړي هاذا یوم من ایام الله لسم محرم دا د الله د ورځو نه یو ورځ ده. الکه دا ټول ورځ د الله نه دي سب ګوره خصوصیت دی. یو پلار چې کله زوی ته وایي کنه ډیر بچی وي چې دا زما زوی دی خصوصیت دی نورو ته ظاهري چې دغه صفات شته. نو الله محبوب فرمایي هاذا یوم من ایام الله دا الله پر ورځو کې لسم محرم یو خاص ورځ ده. فمن شاء صامه ومن شاء تركه دا چا خوخي روزه دی ونیسي دا چا خوخي روزه دی نه نیسي. چې د رمضان روزو فرضیت حکم را لنو د عاشورې فرضیت ختم شو البته استحبابیت باقی پاتې شو. نو کوشش وکړو چې دا روزه اهتمام وکړو. اوس د لسم محرم دی کله در روان د جمعې په ورځ باندې 25 جون 2026 را روان د جمعې ورځ راځي. کوشش وکړو چې دا روزه اهتمام وکړو.